سلامونه او ستړي مشه د ډیوا قدرمنو کتونکو او ریدونکو واشنگتن ډي سي نه زه وکیل خانی د ډیوا په دې خبرونه کې تاسو بوزو چین ته د تیر سور زو راهسي مون تاسو هم په دې خبرونه کې د چین ووخان ښار ته بوزو چرته چې د یو وبا د کرونا وایرس چې له وجې د 300 نه زیاتو خلکو خپل ژوند ورکړي یعنی مړ شوي دي او په زرګونو لزګونو زره نور خلک اغیزمن هم دي او نن لومړنی مرګ یا لومړنی تن چې د چین نه بهر خپل ژوند ورکړي یا مړ شوی هغه په فلیپین کې شوی دغه وایرس لوجې ډیر پاکستانیان سټوډنټان طالب علمان د پی ایچ ڈی سکالران په چین کې ژوند کوي او هلته کې راګیر دي دغه وایرس سره مونږ د 1300 ورځو راهسې دا کوشش کو دا هڅه کو چې تاسو دغه سټوډنټان او دغه طالب علمان سره ملو کو نن په دې لړ کې مونږ تاسو ملاوه هو د حفیظ وزیر صاحب سره حفیظ وزیر صاحب د وانی سره تعلق ساتي او د ګومل یونیورسيټي اسسټنټ پروفیسور د مرستيال پروفیسور دی او په مایکرو بایولوژي کې پی ایچ ڈی کوي دا وخت دی سکایپ په لیکه باندې د چین د وخان خانما سره ملمه ده په پروګرام کې ورته په خیر راغلی و ستړي مشه حفیظ وزیر صاحب خوشاله سه وکیل صاحب ډیر مننه حافظ صاحب دیوې ته وخت ورکوي چرته یې دا وخت په ووهان کې چرته کم ځای کې زه ووهان یونیورسيټي کې بالکل ووهان کې دا خو مین کیمپس دی مین یونیورسيټي دا کنه په ووهان کې دا څه ده دا د ووهان ټولو نه غټه یونیورسيټي دا په هوبې پروینس کې صحیح سمرا پاکستانی طالب علمان او افغانان دی په دغه یونیورسيټي کې دلته ټوټل پاکستانیانو تعداد د 170 یو سل او او یا ها یا صحیح صحیح دي چې زه لږ غواړم که تاسو داسې محفوظ ځای کې یو دغه وایرس ته ایکسپوز نه یو ته ښکار نه زه غواړم چې زموږ اوریدونکو لیدونکو تاسو هم ویني که تاسو خپل ماسک زول شنه یو خواست دي کنه تاسو ته مشکل ویني زه تاسو بیا نه وایم چې تاسو لري کې یا تاسو ته مسله جوړیږي تاسو زموږ په دې باندې خپويږي ځکه چې تاسو په دغه سیمه کې موجود دي او په خپل مایکرو بایولوژي د وایرسونو د بکټیریا په اړه باندې زده کړی دی او دغه شانتي دغه بکټیریا چې کوم انساني ژوند لپاره خطرناک وي دغه لپاره تاسو ویکسین او وایرس او مطلب دوايانه جوړوي هغه کې دغه دغه لړکې تاسو ریسرچ او تحقیق هم کوي که خپل مخ کارا کول شي ټیک شو لډرا مهرباني زه اوس خپل روم کې ناس یا هاستل کې بهر ته پمون باندې پبندای دي بهر ته مونږ نشي وتلو ها ته کو پټول غواړو سپټول شي بس ما سره غوښتل چې تاسو خپل اوریدونکو لیدونکو سره ملو کوم او دا حافظ وزیر صاحب دی حافظ وزیر صاحب د چین د ووهان ستري یونیورسيټي نه یعنی چې کوم مین یونیورسيټي دا غینه پی ایچ ڈی کوي په مایکرو بایولوژي کې زه تاسو سره خبرې ترې کول غواړم چې تاسو دغه تلته کې سمره تعلقات خو ویل چې طالب علمان یو سل او یادي خو رازم دغه تفصیل باخلم چې کم حال کې دي تاسو سو احساسات دي خو زه غواړم چې زموږ اوریدونکو لیدونکو ته دا وایرس واضح کړي ځکه چې تاسو کوم زده کړی دي اغه هم په دې لړکی دي دا کرونا وایرس څه شی دی دا کرونا وایرس یو ټایپس دی یو کایند دی د کرونا ګروپ فیملی سره تعلق لري ها نو په دې نامخه د کرونا ګروپ چې کوم وایرس زوی لکه سارس چې کومه میډل ایست کې مرشولا دا بیماریان راغلي د غې ګروپ نه ها او دا غ وایرس چې کوم دی دا د دې ګروپ سره تعلق لري ها خو دا غلګ چې کوم دی جنوم دی الر بل شانت دی ډیفیکلټ دی ها نو تر اوسه پر د وایرس ځکه چې نوول وایرس ته د خلاف انټي وایرل ډرګز یا ویکسین اویلیبل نه دي بالکل ساينټیست دې باندې کار کوي ها ساينستانان په دې باندې کار کوي چې د لپاره ویکسین جوړ شي او دغه شانتي په پرون مې یو ستر خبريال سره خبرې کړي نغه ماته چې تاسو ته یا چې کله د ایډز وایرس راغلی و په د افریقا کې به مونږ چې کم دینو قبرستان نه لیدل چې قبرونه به نوې قبرونه به هغه هغه کې به مړي خخ پلی شي او یو رقم داغه علاج هم نو تر اوسه په لا علاج نشته خو تاسو څنګه دې باندې دې باندې قابو موندل کیدی شي د کومې کورونې سره چې دغه وایرس تعلق ساتي آیا دغه کورونې نور چې کوم وایرسونه دي په هغه قابو موندل شوی دی روان دي او بیا د دوه څه علاج ته او کنيشته بالکل په دې نه اول چې کومه وایرس ولا کاوال مو ذکر درته وکړ چې سارس وا او د مرس وا دا سارس چې کومه ده د سعودي عربیا د ملکونه کې وا او مرس وا د افریقن کنټریز کې وا نو په دې باندې ډېر وخت نه بعد ډېر مورټیلټی ریټ ډېر هاي وو هغه وخت مورټیلټی مطلب تاسو وایئ چې مرګ جوبلا یا خلک به ډېر مړ کېږي مرګ جوبلا او دا د مرس او د سارس په د اوس نول چې کومه کرونا دا دینه زیاتو ها
او دې باندې کنټرول اوس راغلی دی، د خلاف ویکسین شته او خلک ریکور شوي دي. او دا چې کومه کرونا وایرس ته فلحال یې دغه خلاف څه ویکسین یا انټي وایرل ډرګ د خلاف نه دی جوړ شوی، نو صحیح خطرناک شی دی. مطلب تاسو وایئ چې دوايان اعلان دي جوړ شوی او خطرناک دی، او څه غنای چې سمره ضرب دوايي جوړ کړی شي، د دې مطلب را به شي ضرب را شي کنه، د دې مخ کې چې نور ژوندونه 300 نه زیات خلک خپل ژوند ولاسه ور کړی دی، د اتیاو زر پورې خلک افیکټډ دي، غیزمن دي، انفیکټډ دي کنه، هغه د دې نه غیزمن شوی دي. او بیا دا سه ویل کیږي چې د 1 لک نه سیوا خلک هغه خلک دي کوم خلکو چې د چاته د وایرس دي هغه سره انکاونټر شوی، هغه سره ملو شوی په یو نه بل طریقه باندې. نو څنګه غنای چې 1000 د ویکسین اتلی شي، د یو ساينټیسټ په حساب تاسو خپل لګي پی ایچ ڈی کوي په مایکروبایولوژي کې، از ا ساينټیسټ مته زدا وای چې په هر ویکسین باندې تقریبا درې میاشتې لګي په ټرایل باندې. ټرایل مین چې ته چې کوي په بیماران باندې پریکټیکلی، ته هغه تر ولې په دې باندې تقریبا درې میاشتې لګي. نو په دا باندې چاینیز حکومت نور فارن چې کوم ورلد هیلث ارګنایزیشن دې تیز په لګیا دی، ځکه چې دا شی ډېر ګلوبل ګلوبلی دا ډېر سپیکيږي، نو په دې باندې ډېر تیز کاروان دی. ان شاء الله په دوه یا درې میاشتې کې به دغه ټوډ وشي. دوه درې میاشتې او دوه درې میاشتې کې دا خو تاسو وایئ چې د دې نه دا ګیاري تقریبا په هفته دوه درې کې چې کم نه 300 خلک نه دوه درې میاشتې کو انتظار کیږي، خو دا خو مطلب دا دی چې خو بیا هم تاسو وایئ چې په دې باندې کار روان دی. صحیح ده، خو دا راته وایي چې ځینې خلک وچ دا وایرس راغې د کم زینا، تاسو خو یو فیملی یاد کړی، یو کورنۍ م یاد کړی چې دا کورنۍ غړي دی دغه وایرس. خو دا راته وایي چې دا وایرس ځینې خلک وچ دا سوک وی چې چمکادر خوړلو سره، چمکادر مطلب خاپیرا کې دی بیت چې وته انګریزي کې، نه سوک وی چې مار خوړلو سره، سوک وی چې دغه شانتي نو دا د غوازي حق چې دی راغې څنګه دی کورنۍ دا نوې غړي څنګه جوړ شو د کرونا. دا اصل کې په برډز او په جنور کې دی دا وایرس چې دی کنه. ها دا نوول کرونا وایرس دی، دا په سی فوډ کې راغلی دی. سی فوډ سمندري خوراکونه، یعنی میان شریم دغه حساب سره. ها په دې کې ډېر زیات په هغه شوی دی، خو سو ډېر ساينټیسټ وایي چې دا د مرانو نه، چینیان خو هر شی کوي ته پته چې مرانو خوري. ها مران او دا چمکادر چې شول بیټس چیرته او سی فوډ په دې کې ډېر زیات چانس دی د بریډینګ او د ریپلیکیشن. ها صحیح، اوس راځم سیمې ته کومو ګورو، ډېر پاکستانیان پښتانه د پولي دی خوا د پولي اخوا، یعنی پاکستان او افغانستان دوه ملکونو کوم ذکر کو، په چین کې دی، چین کې روزګارونه دي، څوک چې کم نه روزګارونه د پاره زی، څوک د تعلیمونو د پاره زی، ډېر یو بل سره انټریکشن دی. بیا په پاکستان کې گوادر او گوادر سره چې کم نه تړلي پروجیکټونه، بیا ور سره چې کم نه سی پیک، او بیا په چې کم نه پسونو د زرګونو پښمیره کې چینیان په پاکستان کې. نن هم د پاکستان د سرکار وینا ده چې دوی د یو زر نه د پاسه چینیانو سکرینینګ کړی دی. سکرینینګ یې داسې کړی دی چې دوی کې آیا دغه وایرس شته او که نشته، خو دوی یو کس کې ملا نشته دی نه. نو دغه کیسه شته د خلکو یو بل سره ملاوېدل وي، دا خوریږي څنګه؟ دا زموږ اوریدونکو ته واضحه کړي چې سم کم احتیاطي تدابیر خپلول پکار دي، یعنی څه کول پکار دي، لاسونه وینځل پکار دي، دا څنګه څنګه کیدی شي، بیا زموږ ماحول او هغه ته کوکتی شي. بالکل دا خبره صحیح ده. دا پرسن ټو پرسن ترانسمیشن دی د بیماری. پرسن ټو پرسن مین یو سړی تاسو را ولړ دی هغه سنیزین کی یا کفین کی. سنیزین مطلب دا پرنجی کوي، ټوخه کوي، په ساده ساده ټوکه بوته وایي حفیظ صاحب. ها دغه په ترو باندې هغه کیږي، یا داس یا د نورو شایانو لکه یو شی دی کپڑا د په باندې تاسو را سړې ټچ شوی دی. ها نو دا وایرس کوم دی 10 غنټه نه اوخله 20 غنټه پر اپ د کپڑے باندې په 10 او 20 غنټه کې چې تاسو ټچ کی اته ترانسمیټ کیږي. ها نو دا ترانسمیټ کیږي د اکسیجن په ذریعہ سره، چې کله مونږ اکسیجن اخلو نو دا مونږ ریسپایریټری سیستم ته انټر کیږي. ها صحیح، نو دا پرسن ټو پرسن ترانسمیشن دی. صحیح، دا د یو کس نه بل کس ته هم لګي. ستاسو لپاره پښتنې هم ډیر را روان دي. سمت خان بارکزی دی هغه وی چې ته پوسټ یو کچې حفیظ وزیر سه محفوظه دی، خپل ځان محفوظه ګڼي، تاسو خپل محفوظ یې. زه بالکل محفوظ یم، ما سره فیملی وال کنټیکټ کوي. زه دا څلور ورځې شي چې زه خپل روم نه نه وتلې، د خپل کمرې نه نه وته. ها کوم خپل کمرې نه خوراک خواسه مونږ خپل ته راو دلته چینیانو خوراک مونږ اسه نه خورو.
نو پورا ډیر تکلیف نشته، بس پروم کې ناس یو خپل انټرنیټ او ریسرچ باندې کار کو ها او ټیم پاس کو. خوراک ذکر دیو کو دا خوراک دا شیزونه خو ډیر زیات پاکستان تم زی افغانستان تم زی تر دې چې میوه هم پاکستان ته زی، نو دا څه خبره شته چې غیل ته احتیاط هم کوي وسره کوي، یاره ترخه خورول نه غواړو خو بیا هم احتیاط ضروری دی کنه. تاسو او بیا الته کې د تعلیم کمی هم دی په سیمه کې، نو خلق هغه عمره شعور بیداری هغه خبره هم پکې دا غیم پکې لکمیشته. نو تاسو څنګه نه دا میوه چې رواني د چین نه نو سه احتیاط پکې کول پکار دی؟ د تاسو جامو ذکر کو چې جامو پورې نه ختی وي چین نه، خو کپڑے هم زی پاکستان ته افغانستان ته. بالکل دا ټولو شایانو نه احتیاط پکار دی. خو بل خبره دا ده چې دا بیماری په ټوله چاینا کې نه ده، یو خبره به زه درته وکړم، دا صرف د هوبی پروینس چې دا ووهان دی پکې نور درې غټ غټ شهرونه دي په دا کې، دا نور په ټوله چاینیز کې دا بیماری نه ده خوره شوې. خو د نړۍ نورو هیوادونو ته روانه ده، امریکې ته راورسېده، بیګا دلته په میساچوسټ کې یو کیس او دغه شوی دی، هغه نه یو وزلون دی چې کم دینو په شیکاګو کې الینوی ریاست کې شو، په فلیپین کې یو کس مړ شو. نو لګیا دی نورو هیوادونو ته، جاپان پورې چې کم دینو خریدل دغه شانتي. نو بیا بس دا درته یو سپیسیفیک خبره ده چې ووهان چې کوم دی، دا د چاینا سنټر دی، مرکز دی. ها مرکز دی د دنیا چې څومره فلایټونه دي اول په ووهان باندې راځي. ها دا یو سنټر دی، اپی سنټر ته چورته یې کنه، دا یو هارت سنټر دی د بزنس ها د ټریولینګ. ها دا بیماری د دغه ټریولینګ د وجه نه سپریډ شوې ده. نور دا نه ده چې مطلب په ټوله چاینا کې غا ده، چې څوک ووهان ته راغلي چې ټریول کړي دي چاینیز سره ملاو شوی دي، کمپنیانو ډیفرنٹ کمپنیانو سره د کنټریکټ وغیرہ ایمیل لو شوې دي. نو دا په دې ذریعہ سره د شانتي د شه دنیا کې په لو شوې دي. ها دا دغه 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 طریقې سره خور شوې دي. ها د دې سره سم چې کم نه نو د خوراکونو ذکر مونږ کوو، زه غواړم چې هغه خوراکونو خبره لګه واضحه کې. خوراکونه خو دې داسې چې مونږ کوم مسلمان یو دا کې دالري چې مطلب مونږ به حلال خوراک خوري. ها بالکل نو حلال خوراکو نشته. تاسو په دلته د پورک مین خنزیر ورته مو پښتو کې ټیک شو، نو دې غوخه خري ش آزاد خري، هیڅ په باندې په چا باندې نشته چې څه شی وشه خري. او چې کوم مونږ یو مونږ نه دی خوراک نشي کول، ځکه چې هغه د مونږ مېده نشي برداشت کولای، ځکه چې بالکل بل شان دی چې مونږ خوراته بالکل ډیفرنٹ ده دوی ناس. سو مونږ ته د خوراک بهر خړلو موګه ډېر کم ملایږي، نو مونږ بهر کوشش کی چې خوراک بهر ته وخوري، نو هر شي خپل خپل تیاروي او خپل خوري. ها صحیح. او بیا کم سامانونه اوس کوم مثال واخلو، لکه دا خوراکونه غوخه غو تاسو وای چې دی تاسو نه استعمال دي، تاسو حلال او حرام هغه کیسه پکې ده. نو بیا ور سره چې کم دینو کزه دی وخت دا وې چې کوم میوه دي سبزی دي او په کنټینر باندې پاکستان او افغانستان ته هم روان دي، دا وخت کې په پښتنه سیمه کې تاسو اوري، نو آیا په دغه میوه کې هم دا مسله شته کنه، په دې سبزو کې هم دا مسله شته؟ بیا تاسو جامو ذکر وکړو، بیا ور سره تاسو چې کم دې سامانونه ذکر وکړو، چین خو چې کم دینو د دنیا د ها هیوادونو څخه یو لوی هیواد د چرن چغه د نړۍ نورو هیوادونو ته په لوی کچه باندې ایکسپورت کوي سامانونه لیږي. بس زه دا ریکوست کوم پاکستان حکومت ته، د افغانستان حکومت ته، چې کومه پښتنې لکه دي چې فلحال دا سامان نه اخلي د چاینیز ګورنمنت نه، لکه دا بداشي باندې پابندي و لګي، ځکه چې دا شی چې کوم دی دا په دا شیانو باندې بالکل ترانسمیټ کیږي او خطره هم ده. نو زه دا ریکوست ورته کوم چې دا چې کوم فروټس دي یا دا جامې دي یا کاروبار دی دا لګ بند کړي. بس ها تاسو وایي دا چې سمودیر لپاره دا بند کړی شي، صحیح دا سی وایي؟ بالکل. اوس د خبرو تر اعظم دغه خود وایرس خبرې شوې، تاسو د تعلیم تاسو د ذکر سره خبرې تړلې شوې. اوس د خبرو تر اعظم حافظ وزیر صاحب، زه به یو پیر بیا خپل اوریدونکو ته، حافظ وزیر صاحب را سره د سکایپ په لیکه د چین لو خان قرنه دا وخت ملمه دی، ور سره خبرې اترې کو. سټوډنټ دی، پی ایچ ڈی سکالر دی، مایکرو بایولوژي کې دوی پی ایچ ڈی کوي، د ګومل یونیورسيټي اسسټنټ پروفیسور هم دی، د وانه سره تعلق ساتي. او دوی مونږ ته دغه وایرس په اړه معلومات راکړل، کدا خبرونه یا تاسو وروستو بیا قتل غواړي نو خامخا دغه وایرس په اړه به تاسو ته د حافظ وزیر صاحب لخلي بتا سوړ. اوس راځم دیتا، تاسو چین ته تلې پیج دی کوي، د پاکستان حکومت وايي چې موږ خپل طالب علم نه راولو، او
ډېر طالب علمان وایي چې موږ د بوزي واپس خپل وطن ته، تاسو د حکومت دغه فیصلې ته څنګه ګورئ؟ بیا د یو مایکروبایولوژیست په حیث باندې دا ډېره غلطه فیصله حکومت کړی ده، ځکه چې دا بیماری ورځ په ورځ زیاتیږي، ورځ پر ورځ دا سپریډ کیږي. ټولو ملکونو لایک بنگال، انډیا، یو کے، امریکا، جرمنی، دغه ټولې خپل سټوډنټان د چاینا نه واپس یوړل. یو د پاکستان ول پاتې دی، یو څه دوه درې ملکونه دي د افریقا ول دا پاتې دي، نور ټول تللي دي، کوریا، جاپان، دا ټول وتلي دي. تاسو ولې او پرون خو صدر صاحب یو ټویټ هم کړو په هغه، او د پاکستان صدر روي صاحب ټویټ کړو وی چې حدیث ته او حدیث کې دا ویل شي، دا حدیث هم بیان کړو. نو تاسو بیا پدی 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 نه دور کې تاسو څنګه غنئ چې دا څه مطلب دغه فیصله تاسو نن هم وایي چې ټیک نه ده؟ حدیث چې کوم دی دا ته چې والا غیر کړی دی، حدیث دا خو مسلمان ملک نه دی، مونږ خو مسافر یو. دا خو جب کوم ملک وی دا حدیث هغه ځای کې اپلای کیږي. ها صحیح، تاسو دا چې کله په ټولو مسلمانو باندې تکلیف وي بیا به نه کې، دلته خو مسلمان نشته، کم دی، نه د مسلمانو ملک دی. ها صحیح، دغه تاسو وایي چې دا بیماری لګیا ده سیوا کیږي ځنې، او ورسره چې کم نه پکار دي چې ټول هیوادونو خپل وګړي وېستل، نو باید چې پاکستان هم خپل وګړي وي. خو پاکستان وی مونږ سره هغه سیستم نشته، یو څه شپاړس ولس او چینیانو سکرینینګ یو کوي، د پاکستانانو لپاره سره سکرینینګ سیستم نشته. دا بالکل دا کوم چې کوم دی دا ډېر نه اهل دی، دته پته نه لګی چې دا سټوډنټان یا دا بیماران څنګه مونږ هندل کوو. نا په کوم بنیاد تاسو وایئ چې نه اهل دی؟ نو تاسو په کوم بنیاد وایئ دا خو یو سلیکټ حکومت دی، مطلب منتخب شوی حکومت. دا نور ملکونه لیونی دي چې خپل سټوډنټان او خپل چې کوم عوامي دی واپس یو بولو. نه نو پاکستان ته خطر دی وایرس نه. پاکستان ته پرچار دی چې هغه پروتوکول فالو کی چې کوم د نور ملکونو فالو کړی دی، لکه مونږ چې واپس بوزي اول د پچاینا کې مونږ سکرینینګ وکي 5-6 دن یا 10 دن. پانا بعد چې پاکستان ته ځو هلته به دا ته مونږ سټوډنټانو ته یا څوره پاکستانیانی دا ته سپیشل سنټر جوړ کی. پاکی دا کیک دی 10-15 دن پورا چې کوم انکیوبیشن پیریډ دی د وایرس چې اتر شي پانا بعد کورونو زتلی شي، هیڅ مسله نشته. خو صحیح ده، تاسو وایئ چې باید دی بوزي نورو هیوادونو چې څنګه، خو پاکستان وایي چې ما سره سہولتونه نشته چې کم دی، نو زه هغه شانتي کولی نشم چې، او بیا دوی وایي چې چین سره زموږ ملګرتیا ده، نو د چین که قرباني ورکړي نو موږ هم دغه قرباني ورکړو. قریشي صاحب د خبرو نه چوړو، د قریشي ستیره د پاکستان خارجه وزیر ته مې خبرې کړې، یا خارجه وزارت هم وایي چې موږ طالب علمان نه روباسو، او که روباسو یې هم که څوک راځي نو سوال سره به ابزرویشن کې ساتو. ډیر خلک دې سره اتفاق لري چې اوکې نه دی روباسي، خو ځینې خلک بیا تاسو وایي چې نه او دې باسي، نو بیا تاسو دې ته څنګه ګورئ؟ بس ٹھیک ده، مونږ ده چاینا نه نو بس مونږ ته ده په چاینا کې دی پاکستان امبسی یو بل ځای ته دم بوزي چل ته مونږ سیفي. ها ډیر سټوډنټان دا سي، ډیر سټوډنټان دا سي مونږ ته مو بس بل ځای کې دم ایڈجسٹ کی. ها ډیر طالب علمان زدا سي او رما چې اغوی د ملګرو ملتونو سره لګیا دي په رابطه کې دي، او اغوی د ملګرو ملتونو نه لګیا دي پناه غواړي. دغه یو خبره هم روانه ده چې مونږ به ملګرو ملتونو ته وایو چې مونږ په بل ملک کې پناه راکې، ځکه چې زمونږ ملک زمونږ ته پوس نه کوي. دا خبره هم روانه ده، خبره څومره حقیقت لري؟ تاسو خبر اوریدل را اگزیکټ خو نه دار دلې، خو په خلکو کې ډیر زیاته غوسه ده، بلکې په ګروپونو کې خو ډیر خلک دا وایي چې مونږ د انډیا نه مدد غواړو، یو ان خو پریک ده د انډیا نه به مونږ مدد غواړو، ځکه دومره غصه ده خلکو د حکومت خلاف. صحیح، ها دا د پاکستان وګړو چې موږ د هند مرسته غواړو. بالکل وای ګروپونه کې دا حقیقت ده. نن مې یو کس سره خبره شوله چې دا خو ډیر بد کوي د پاکستان حکومت د مونږ سره. پاکستان حکومت خپل یو دریز هم لري کنه، دغه ته هم قتل پکار دی، خپل یو دریز هم لري، او هغه دریز هغه بار بار تکراروي چې ماته دا ستونزه ده، دا مشکلات دي، بیا هلته کې زما ملګرتیا هم ده، دوستان هم ده، یاران هم ده چین سره، نو هغه قرباني به هم وي کنه، نو هغه خواخوږي یو والی هم خای. په دې کې خو د فرندشپ یا د ملګرتیا هیڅ خبره نشته، د دې کې د انسانانو د ژوندۍ مسله ده. ټیک شولا، چاینیز خپل پریشان دي خپل خلکو ته، مونږ غبا څه خیال به څنګه وساتي؟ نو پاکستان حکومت ته زه دا ریکوست کوم، ما دا ریکوست هنده یو ورته چې
پاکستانیان سټوډنټان د ټول وباسي په پاکستان کې د یو سیفټي سنټر ورته جوړ کی 15 20 دن خطه کې یو میاشته ده دا کسان په دې کې کېګ دي په یو میاشت نه بعد چې دا د وایرس انکیوبیشن پیریډ یا جکوم دې کوم کې چې علامات ظاهري شي هغه پیریډ ختم شي په نه بعد د خپل کورونو ته ولېږي هیڅ مسله نشته ماته دې شي پته لګي چې مطلب دا وایرس دا د سیزن سره هم ختم کېدای شي کېدای شي میاشت نه بعد سیزن بدل شي موسم بدل شي او دا وایرس بالکل اټومیټیکلی ختم هر شي خا دا دا خبره تاسو څخه کوي چې تاسو په خپل استاسو کار استاسو روزګار او په دې کې ټول عمر تاسو کوم زده کړې کړې دي هغه هم دغه وایرس سره تاسو او مطلب په دې باندې تحقیق کوي په هغه لپاره د وایانې د هغه لپاره چیزونه درکې زه به تاسو ته یو ځل بیا وایم خپل اوریدونکو ته چې دا وخت ما سره د په دې پروګرام کې تاسو کوم ملما وینه ماسک چولې د چین او خان خار څخه د حافظ وزیر صاحب د حافظ وزیر صاحب په مایکرو بایولوژي کې پی ایچ ډی کوي د 13 سالورو کال نه په چین کې دي او دا وخت په چټه باندې د خپل نوکرین د ګومل یونیورسيټي اسسټنټ پروفیسور هم دي د وانه سره تعلق د وی وچ نه د طالب علمان استل پکار دي خو دې ځکه یو خبره بل راځي او هغه یو د محمد اقبال صاحب دي خاړخت پام راګرځي او بل وپسې د سمت خان بارکزي دي کنه دا دوه خبرې کوي د دې دوه د پښتنه بزرا واخلم تاسو ته به کوم یو وی چې د سلو کسان د پاره موږ 2 کروڑ خلک نشو تبا کولې مطلب دا دی چې بس وخدم سپارلې پوره پوره پاتې را پوره را پوره پاتې دا خبره مقصد دار دي بل ورپسې سمت خان بارکزي صاحب وی وی اف وی هاف ا پیشنټ وذ کرونا وایرس what we could do with the patient matlab pakistan se kaw ji pakistan ke patient rash na ga sartat gane che da sahulaton ashte chai ba sakai bhai ta wal khabar ho gra che za da de ma khpal field de microbiology ya virology ta vela she ha no ta ma ta wa che india yo nim crore abadi da ya chumra da exact mata nashta pat india dumra le wa nai india de razyat abadi da india de razyat abadi da de ra ghata abadi جس 22 کروڑ آبادی دے انڈیا چورا یو نیم عرب آبادی دا اگر لیوا نہیں دے چھ پن سٹوڈنٹاں نی واپس بوتل لو آتا پتا دا ایجوکیٹڈ دی آتا دے سائنس پتا دا بنگال انڈین دا ہاں یو کے امریکن والتا دے سائنس پتا دا چھ دا وائرس سرنگ دا سرنگ کنٹرول کی جی سرنگ پلائی جی ہاں ہیس نہ کی گی چھ مونتا صرف فیسیلٹیز را کی پاکستان کے ہاں یو پر سیفٹی مطلب 10 ماحول کین کی گی چلتا دے ابادی کم وی او غلط د سپریډینګ غا کم وی نو ان شاء الله 10 15 دن کې به هیڅ مسله نه جوړیږي صحیح سمدا زه خپل اوریدونکو ته بل خواستم کوم دا وخت زمونږ هغه اوریدونکو لیدونکو چې مونږ ګوري او په چین کې موجود دي او په چین کې دي او د چین په هر یو خار کې دي کو خان خار کې دي کې بیجینګ کې دي او په دغه شانته په بل یو کم خار کې دي مونږ ته په دې فیسبوک لایو کې خپل راته وایي چې تاسو په کوم ځای کې په چین کې تاسو دا وخت مشکل څه دي تاسو څه په کار دي تاسو د خوراک او د اوبو کمی خو نشته دا خامخ په دې کمنټونو کې مونږ ته ولګي ځکه چې دا فیسبوک لایو یوازې په خیبر پختونخوا کې په افغانستان کې کې د نړۍ په ګډ ګډ کې پښتانه ګوري او ډېر پښتانه داسې دي چې په حلاله سکو دي نو تاسو د غږ اغوی ته رسیدي شي او دغه تاسو د غږ چې کم دین او ملګرو ملتونو ته نړیواله ټولنې ته د 13 سلور ورځې راځي ز مسلسل هم دا خبرونه د چین څخه کوم د چین د چین کې میشتو یا ګیرو پښتنو د پاره اغید پاغي باندې کوم چې د کرونا وایرس ته راګیر دی او هغه وړي چې وځي خو دوی دا ګیله هم لري چې د پاکستان حکومت په سترګې پټی کړی او ورته وایي چې نه تاسو مونږ نه راولو مونږ سره سہولتونه نشته مونږ تاسو کدل ته خدای مکا د وایرس په پاکستان کې خور شون بیا به काबू کول مونږ ته ډیر ګران وي خو اوس راځم دی وخت تاسو دا وایم دا زه په وخان کې سلور کال مو شو دغه خار یو لوی خار دی سنتي خار دی مرکز دی د چین او یو کاروباري خار دی تاسو ته دا وخت دغه ته په دغه خار کې دغه وایرس لوجه چې په خپل کمره کې سلور روزونه راګيري مشکل سره غټ مشکل سره دا وخت په دې وخت کې مونږ ته په ټول نه غټ مشکل چې کوم دی هغه انزایټي دا انزایټي باندې خلک ویږي انزایټي دا چې ته بالکل الګ تلګ شه د خلکو نه تا ته یو سټرس ولګي تا ته یو ټینشن پي نو ځکه یو غادر ته جوړ شي نو یو دا بلا مونږ ډرېګو چې په څو ورځې کې بعد خوراک کمی شي خوراک کمی بشي ها ځکه چې مارکیټونه سوپر مارکیټ سودا ټول دلته باندې دي مونږ فلحال هم مونږ سره سټاک شته چې مونږ جمع کړي وو څو ورځې پره نو اوس کمیږي نو دغه موږ ډېر چې کېدای شي خوراک هم کمی شي دا یو غټ پرابلم دی بل پرابلم دا دی چې موږ ته د فیملی وال کلونه کې بار بار یغه نه موږ ډېر په پریشر کې راځي او ډېر په کورنۍ سوي چې کله ستا کلی کې خبرې کیږي ځکه چې حافظ وزیر صاحب د خپل عمر ډېر لوی برخه
خپل تعلیم ته ور کړی دی، د مایکرو بایولوژي په هغه کې پی ایچ ډی کوي لګیا دی او د نړۍ سره په زغل کې روان دی، او دغه زغل کې چې کم دی نو هغه یو داسې ذکر راګیر دی چې هغه ټوله خواري چې کم دی نو ودن سیکنډز ودن منټس چې کم دی نو هغه تلی شي مور پلار د سره مهنت کړی دی، خواري کړی، پیسې در باندې لګولې دي، د اسسټنټ پروفیسر جوړېدل چې کم دی دا سده دا وړه خبر را سړی نشي جوړې دی کنه، نو ځان سره د ډېره خواري کړی سوې مور پلار د سوې سپ هغه سی فکرمند دی، او ته چې دغه سوچ کې ډیر ښکاله ما ځان سره خواري وکړه او دغه شانتي اوس دلته راګیر زړه ترې څه احساسات را څه خبرې راځي. بس مور پلار خو مور پلار وي، تاته پته چې بچای ډېر وړه تکلیف کې وي او ډېر پریشانی، دا خو ډېر غټ تکلیف راغلی دی، تاته پته ده نو روزانه دای کلونر کوي، ما پوښتنه کوي، بچیان مو کلونر کوي، ما درې څلور بچیان هدي ماشاءالله، ها ټول سره ما کنټیک هشته پریشان دي، خو ما ته وایي چې ته غم وکړه، بس مونږ د وګانې درته کوي، مونږ نفلونه درته کوي، مونږ د قران غا درته کوي، نو ټول لګیا دي ماشاءالله په خپل ځای باندې کوشش کوي، نو زه د ډېر مشکور یم خپل فیملی خپل بچیانو او د مور پلار او د کلیوالو چې دې مونږ ته دعا کوي. جی تاسو دعا کوي او تاسو یادوي ته چې بچیان هم دي، بچی دې سوي، بچی دې سوي، ماشومان سوي، چې بابا ته خو چین کې راګيري او یو دا ذکر اگیر چرته یو وبا دا، او هر سړی صدا غم دی چې ما په جامو کې دا وایرس ته په جیب کې مې دی او په مزغو کې مې دی چرته دی سره، بالکل دا بچیان دی، بچیان پلر سره دی، سپیشلی ما لور دا ما ته وایي چې رزه به ما کپڑے نو یا خسینی ته چیرې راشي به مزا غند، نو بچیان خو ته پته چې ډېر غوي اثر وی پساری باندې د فیملی او د مور پلا د ورونو، نو دا ټول لمون کیر ستی په دوغان کې او کلونه ته کې پښتنه مو کې صحیح بچی تا او ملګرو سره چې خبرې کیږي، او اوس د هغه دغل ته چې تاسو رقم ملګری ته حوصله ورکړئ، ځکه تاسو سوشل میډیا باندې تاسو ته خبرې کیدی نو د حافظ وزیر صاحب دغه ته ګوره چې کوم سټوډنټان دي زیاتره د پی ایچ ڈی سکالران، یو ملګری دی هغه په جرنالیزم کې پی ایچ ڈی کوي، او وی تاسو حافظ صاحب دغه کی سره ته لګو که سوي د ته ټلیفون ته وکي، بس ما فون ورته کوم در چې مطلب هر دای هر دوه غنټې نه بعد ما تکل کوي او پښتنه کوي چې مطلب حالات څنګه دي، کنټرول دي د هر شي پښتنه کوي، نو ډېر زیات شان دي، ما اوس ته چې د وکیل صاحب پروګرام ته بلاړ شو ولته د سر خبرې وکړو دا انفورمیشن به شیر کو، نو دوه چې زه ډېر لږ په ټینشن کې یو او چته بیا خبرې ور سره کو پریشان خبرې ویمانه خبرې نه کیږي، او دغه شانتي تاسو ها تاسو په چین کې په بیجینګ کې چې کوم د پاکستان سفارت ته یا دغه شانتي کوم کونسلیټ په نورو خارونو نورو صوبو کې کونسلیټونه دي، تاسو هغه سره رابطه شوی ده، خبرې مو سره شوی دي؟ بالکل هم ده، به شي سره هر ورځ خبره کیږي، د هر سړی خبره کیږي ور سره، خو هغه وایي چې مونږ ته کله حکومت د څه شي اجازه راکړي مونږ به اکشن نه خلو، ها مطلب امبیسی په دغه ملک چې کوم نه نو لکه تاسو په شانتي راځي بیوسره دا څه وای په مونږ نه لخ مونږ خوشاله میډیا ته خوراغلو خلتم فریاد وکړو، ها د میسي ول هو پورا لاس تړلې هیڅ شي نه شکړلې، ها صحیح اغوی سن شي کولې صحیح، او تاسو چې د یونیورسيټي کې تاسو وای چې یو سل او یا پورې پښتون پاکستانیان دي، څومره پکې پښتون دي په دغه یو سل او یاو کې؟ تقریبا 10-25-30 کسان مې پښتون نه یي په دې کې، او زیاتره پی ایچ ڈی سکالران دي کنه؟ نه د ماستر هاشته د ماستر سټوډنټان شته، پی ایچ ڈی ول سره او زن کسانو سره خپل کورنۍ وي ماشومان وي هي په سهال کې دي، بالکل مونږ سره مونږ چې کوم پی ایچ ڈی څخه کسان دي د غیر سره فیملی شته، اسپیشلی د پېښور یو کس ته د نن شیرین نامې د سره فیملی دا او بچای بالکل دي د شپګو میاشتې دي، نو هغه ډېر پریشان دي، پریشان دی دا وای چې زه ځان ته نه پریشان غوډه بچی د پر پریشان دغه نورې فیملیانې دي پاکستان والے هغه ډېر ټول پریشان دي تقریبا، ها او د چین چې کوم حکومت ته چارواکي دي هسپتالونه کې یا په دغه کې هغه څومره مرسته کوي چې تاسو ته ګوري ویني دغه لته کې، او په دې خبر دي چې حافظ وزیر صاحب ماستر په خواخوږي کې دلته په چین کې ناشته یعنی د تل غواړي د هیلپ سره کوي لکه میډیکل اسسټنټ راکوي چې څوک بیمار شي، نو دلته نږدې مونږ سره ډیسپنسری ده، مونږ د یونیورسيټي وړو کې شانتي هسپتال دی،
ها نو مونږ ته انسټرکشن راکلي چې څوک بیماریږي نو دا به مونږ ته وای سپیشل ګروپ یې جوړ کړی دی د کوئی چیټ باندې، نو چې څه انفارمیشن یې مونږ ته راکوي، خو بهر چې کوم حالات یې دی انفارمیشن دی بالکل نه شیر کوي. نه او تاسو تاسو وی چیټ باندې چې کم دین وی چیټ د لارې زیاتره چې کم دین په چین کې انټرنیټ هم کار نه کوي، تاسو مختلف چې کم دین بیا خلک مختلف شیزونه استعمالي داغه لپاره، او وی چیټ چې کم دین واتس اپ هم کار نه کوي، ځکه چې چا سره رابطه کوم نو واتس اپ کار نه کوي، فیسبوک کار نه کوي، ټوئیټر کار نه کوي، انستګرام چې کم دین کار نه کوي، ځکه چې کله رابطه کوم یا خو ډایرکټ ټلیفون کول دي یا به وی چیټ استعمال، او وی چیټ هم په چاینیز ژبه کې چې کم دین هغه ډیر زیات فعال دي، د انګریزي هغه وی چیټ چې کم دین هغه بیا هغه شانتي کار نه کوي څنګه چې په کار، ځکه چې هغه خپل خلک په کابو کې ساتلی، مطلب چې دا غیدار سره خبر وي چې څه کوي، مطلب دا خبر دا تاسو مین سورس اف انفارمیشن د ټي وی باندې چې کوم معلومات درکړي کیږي په چین کې، چې تاسو کله سلو ورځې شو تر کمرې نه بهر نه وته، ته وایي چې زه کوم کمره کې ناس یم په دغه کمره کې، نو ټي وی چې ګوره ریډیو اوره هغه معلومات چې کوم تاسو اوره، نو از ا جنوین تاسو پوهیږئ چې دا ریشا وي مونږ ته په دې خبرو کې د مبالغې نه یاد مونږ ته کم شمیرې خودلې کیږي صفه خبره چې توګه دا انفارمیشن مونږ ته د فارن میډیا نه ملایږي، چې کوم مونږ ته دلته نه ملایږي، ځکه چې چاینیز حکومت په دیشی باندې په میډیا باندې ډېر کنټرول دی، ها د دشې بهر ته نه اوټ کوي چې مونږ عوام پریشان شي، د دې وجه نه دیش دا دشایان دی پټ ستی، ها دا چې کوم معلومات مونږ سره راځي دا ټوټل دی، یا هو د پاکستان د میډیا پترو یا د د کومه انټرنیشنل چینل دی سی ان ان الجزیره د تاسو ول چینل په دې باندې مو ته انفارمیشن ملایږي، ها تاسو ته تم را سټیک رول ریګولیشن دی، مطلب د هر شي خپل چینیانو ته پته نه لګي، ما لیب میټ کی کنه چې کوم مسره په لیب کې کار کوي، یو نه زه پښتنه وک نن یور تل چې ډونټ اسک دیس، لکه دای خپل عوام بالکل په تور شپه کې ستلې دي، چاته څه نه وایي چې په چاینا کې سره باندې او څه کوي، ها میډیا باندې مکمل پابندی ده، په میډیا مکمل پابندی ده، په خپل خلکو یې پابندی ده، او هغه ډېرې خبرې نشي کولې، او ته چې کله پوښتنه کوي نو تاسو چې داسې سوالونه رانه مکوه، جی بالکل دا حقیقت ته به دې خبره زنه ډارېګو او نه دې چانه خفکه جبه دي خبره، ها صحیح ده، دا خو دا خبره شو، اوس راځم دې ته حافظ وزیر صاحب، یو پیر بیا خپل اوریدونکو ته، حافظ وزیر صاحب د وانه سره تعلق ساتي، د ګومل یونیورسيټي اسسټنټ پروفیسور دی، او د غشانتي په چاینا کې، د چاینا په ووخان ښار کې، د چاینا د ووخان ښار د ستر یونیورسيټي نه په مایکرو بایولوژي کې پی ایچ ډی کوي، مایکرو بایولوژي تاسو ته حافظ وزیر صاحب بیان کوي، د وکار سوي موږ هغه اوریدونکو ته چایې نه پیژني، دا د وایرس او بکټیریا په دې اکړه په دې اکړه باندې زده کړی دی، او دغه بکټیریا کم چې د انسانانو لپاره یا د وایرس خطرناک یا غیر لپاره د وایانه جوړول یا د هغه بیمارو علاجونه کم چې دغه وایرس او بکټیریا د وژنه کیږي، نو په کرونا وایرس باندې حافظ وزیر صاحب تاسو ته تفصيلات درکړي، دا کم کورونې سره تعلق ساتي، د چا خپل دی، د کم ځای نه راغلي دی، څنګه راغلي دی، او څنګه انسان ته داخل شوی، او انسان وجود ته داخل شوی دی، او بیا او څنګه لګیا دی خوريږي، تاسو ته دا وخت ته کم نه وای چې د خوراک او اوبو کمی هم را روان دي، کمی صاحب سره چې دکانونه بندي، تاسو خپل چې کم نه نو سمره دغه کمی سره دغه کله دا وخت کوم اخی کنه دا وخت په کمی نشته لري فلحال تقریبا 10 دن پر سره گزارا وشي، ځکه چې کوم مارکیټونه کولاو دي پاکه هغه زړه فروټس یا سامان پروت دی، فلحال هغه چلیږي په دا مارکیټونو کې، نو 10-15 دن بعد دا مارکیټونه مکمل مطلب هر شی به ختم شي، نو موږ سره چې کوم راشن دی یا سامان د خوراک څخه ته به ختم شي، نو موږ یې دیش نه ډېرې کو چې داس نه چې د خوراک د وجه نه هم ډېر افیکټ شي خوراک د وجه نه، ها او دغه ته چې کوم مخ به بدل چې په کنټینر باندې انګور را روانو، په کنټینر کې بنورې مې وې را روانې وي، د چین نه براتلې پاکستان ته براتلې، افغانستان کې مونږ لیدل دي چې دا کنټینر راځي، چاینا انګور وی راغی، چاینا مالټر آلا، چاینا پلانې شي راغی، چاینا پلانې، آیا د چین ته د نورو هیوادونو نم دغه شانته د مې وې درځي او کنه او سبزې نه، چین ته د نورو ملکونو نه مې وې ډېر کم راځي، ځکه چې چین کې هر شی پیدا کیږي، ها مطلب په ساينس کې په اګریکلچر کې مطلب چین ډېر ښه دی، تا دا په ټول هایبرید فروټس هایبرید ویجیټیبلز او ټول د هایبرید تیاروي، نو دای هر شي شته دلته،
خطه کې په ژمي کې په سړک کې په یخ کې دلته امونه ملایي ها په یخ کې امونه ملاويږي مطلب لکه غټه علاقہ ده په یو علاقہ کې یخ وی او په بل علاقہ کې ګرمي نو دا دې علاقې فروټ بیا د یخ وی علاقې ته راځي نو ډېر غټه علاقہ ده د هر علاقې خپل ځان ته موسم دی خپل سیستم یې دی علاقہ مغټه ده او ورسره چې کم دی نو آبادی مغټه ده او ورسره چې کم دی نو بیا ستاسو غونټه پی ایچ ڈی سکالران تلی دی هلته کې ریسرچ او تحقیقونه هم کوي او هغه تحقیقونه بیا هلته پاتې کیږي او هغه د هیواد په ګټه باندې پاتې کیږي دکانونه بند دي اوس دی وخت کې چاته دوایې ضرورت شي نو دوایې لپاره بیا څه کوي دوایې پر دې ټمپرری د وړو وړو کیمپونه جوړ کړي کیمپونه نه بلکې ډیسپنسریان یې ورته ویلای شي ها نو هلته د ټمپریچر چې کومه لاتی هغه شته هلته ټمپرری چې کوم د دې بيماري خلاف د تبو یا د کافین یا د سنیزینګ خلاف چې کوم دوايان دي ټمپرری هغه پروواید کوي درته خو د تر اوسه پر د مونږ په یونیورسيټي کې ماشالله یو پاکستانی انفیکټ شوی نه دی نو ټول بچت دي تر اوسه پر نو یو بل یونیورسيټي د مونږ سره حالت څلور کسان لږ انفیکټ شوی خواکه صرف په یو کس کې کرونا وایرس و هوا دا دومره خطرناک نه و بس په انیشل سټیج کې و نو دا غو علاج وشو څه مسله نشته علاج وشو ها صحیح ده دا او سلور کسان تاسو وای چې افیکټ شي او پکې او بیا د زمونږ د اوریدونکو ته یو مایکرو بایولوژیست په حساب باندې سمټمز د دې نه پریونشن ځان بچ ساتل د دې علامات سوي د دې نه ځان بچ ساتل او دغه دوت لګ یو ځل بیا وای که په پاکستان او افغانستان کې کوم خلک تاسو اوري دا وخت په لور پروتو سیمو کې پروت دي چې د پاکستان دوی د شمالي تقریبا سلور 15 ضلع د خیبر پختونخوا اغه دوی حساسه ګرځولې دي دا وخت د پاکستان حکومت حساسه ګرځولې دي اغه حساسه ځکه ګرځولې دي چې دغه علاقو کې د سیپیک سره تړلې دي چین چې کوم وګړي دي اغه په دغه علاقو کې ډېر په غټه شمیره کې دي او دا غوي لند اند ډېر زیات دي بیا پاکستانیانو په خپل هم خصوصا چې کوم دینو د چین سره لند اند ډېر زیات دي کاروبار څنګه چې تاسو دغه تعلیم لپاره ترې سیمټم او پریونشن وته وای پلیز بس دا سیمټمز یې دادی چې مطلب دا دی ټرانسمیشن کېږي د یو سړی نه بل نه بیا تا کې دا چې کوم چې کله تا ته د وایرس ترانسمیټ شي نو پتا کې دوه ورځې نه وخلا لسو یا د 12 ورځې پره د علامات ښکارا شي دغه اولی علامات ته چې کوم موږ د غلې بيماري ورته وي تھروټ انفیکشن ورته وي اولی ساين یې دا دی بیا په دې پسې چې کله تا ته تھروټ انفیکشن وشي بیا تا ته تبه شي فیور ورته وي کنه تبه نه بعد بیا تا ته ټیخه و لګي ټیخه چې کومې کانسي وي مطلب دا بیماری مین ټارګټ چې کوم دا یو ریسپایریټری سیستم یعنی دو چې کوم د ساغ استولو سیستم دی بالکل دغه دی نو چې کله تا دا ولګي نو دا د دې علامات دي پنه بعد وخت خپل مطلب ځان ساتي خلک سره باندې ملایي ځکه چې دا ترانسمیشن چې کوم دی دا ډېر خطرناک دی ډېر زر خوريږي دا وایرس صحیح زر خوريږي زه غواړم چې دې کې دا ډېر خبرې مونږ وکړو د سرکار حکومت او دغه شانتي حکومت خپل پالیسي وی رول نه ویزا اغه یو پیره تکرارول غواړم بیا تاسو نه دوه پښتنه کوم بیا تاسو اجازه درکوم حافظ وزیر صاحب د پاکستان چې کوم تحریک انصاف حکومت ته داغه مخالفو ګوندونو یعنی اغه به هم دا غوښتنه کوله چې دغه او دانی وکه به کولې سخت چې د تیر د خلیفہ ورځنی وکول چې پاکستان کله ویل چې دوی خپل وګړي نه روباسي د پاکستان د وزیر اعظم چې کوم صلاحکار دی د صحت لپاره ځانګړي صلاحکار ډاکټر ظفر میرزا تیر روز مطبوعاتو سره خبرې ترې کړې وی او ویلو چې اسلام آباد کې ویلو چې پاکستان حکومت په خپل لومړی پرې کلک کلک ولاړ د چې خپل وګړي نه روباسي ظفر میرزا دا هم ویلی وو چې دا اعلان کول په وخت کې حکومت د لوی وګټو لپاره د چین نه د خپل خلکو د وستلو دغه فیصله کړې ده او د حکومت چې کوم مخالفه ګوندونه غني وکه هم کوي چې خپل خلک بیروباسي نو حکومت د ریزو ما غوښتل چې خامخا د پروګرام برخه جوړ کوم او تکرار کوم خا صحیح ده سمه ده اوس دی وخت کې زه دوه خبرې یو خبره ته دا وایم چې دی وخت کې تاسو د یو بایولوژیست په حساب باندې دی یو پروفیسور په حساب باندې او د یو تعلیم یافته ځوان په حساب باندې تاسو د سرکار نه که څوم تاسو ډیره خبره تکرار کړئ غوښتنې سدي او بیا په تلو تلو کې نه بل تاسو کوم نو بیا به تاسو اجازه درکړم بس سرکار نه مونږ دا غوښتنه ده چې څومره زر کېږي د خپل سټوډنټان یا نور چې کوم کاروباري خلک یا نور پاکستانیان دي دا
په څونه زر چې زر د یو باسي دغه غاده وکي، ځکه چې دا شی چې کوم دي دا د 15 ورځې لس ورځې شل ورځې شی نه دی، دا ورځ په ورځ د دې غازیتی کنا. نو پاکستان ته په کار ده چې دا کسانو باسي، یغه طریقه ده ترو سپیشل پروتوکول لکه چې کوم د نورو ملکونو فالو کړی دی، په هغه پروتوکول د لاړ شي انشاءالله سبا نه جوړیږي، الله به خیر کړي، اس مسله به نوي صحیح ده. دی وخت کې دی وخت کې خلکو ته د حوصله ورکول لپاره ډیر خلک تاسو او د پدې کمنټونو کې نومه چې د چاینا د بیجینګ نه د غشنت مختلف او خاورونو بیا خصوصا د وخان د وخت خلک میسجونه کوي، سو کوم مونږ ته پکې کال او کوم ته ټلیفونو کا مونږ ته حال وای زدا سی ویم چې شپږته میسجونه خو پکې ما داسي وي. د یو بایولوژیست په حساب باندې، مایکرو بایولوژیست په حساب باندې تاسو کا د زمونږ غوړو کلی دوم کو تو وای چې اغه ته لګو سلام ملو شي چې دغه وایرس نه چې کم نه نو اغه ځان هم بچو ساتي پتلو تلو کې او ورته یو میسج وته ورکړم، بس بیا تاسو ته اجازه درکوم. دا میسج دا دی چې د دې بیماری نه ځان ساتل ضروری دي، چې کوم سپیشلی زه د ووهان چې کوم نه موږ سټوډنټان دو هغه ته به زه دا مشوره کوي چې مطلب بهر ته ډېر کم وځي، خپل روم کې د خپل کار کوي او د خلکو سره ملاول ضروری نه دي، دا دا کم کی بس خپل چې کوم ریسرچ ته هغه د په کمرې کې د خپل کار کوي، انټرنیټ باندې او ټیم به بچ کیږي او ځان به بچ کیږي. بس ما پاکستانیانو ته دا مشوره ده چې د چاینا نه کوم سامان راځي نو دغه سره احتیاط وکړي، دغه بزنس به ټمپرری وخت درې څلور میاشتې پر دا بند کی، ځکه چې دا شی کنټیجنس ورته ای چې د پښیانو په ذریعہ سره دی لکیږي. نو کچرتا په چاینا نه یو شی درځي، فار ایگزامپل کپڑا درځي، په کپڑا باندې وایرس لګېدلې نو ولته خامخا خلکو ته لګي، یا په فروټ باندې لګېدلې یا په نور شیانو باندې لګېدلې، نو دغه چانس وی چې مطلب دا بیماری بل کس ته لګ شي پاکستان کې. تاسو خبر وکړه بزه د پښتنو ته سپیشلی په چاینا کې ډېر کاروبار دی، پښتنو ماته پته سپیشلی د پېښور سایت خلک دلته ډېر کاروبار کوي، زه ته ریکوست کوم چې دا دې بیماری نه خپل ځان وساتي، بس لږ د کاروبار کم کی نو ان شاء الله الله به خیر کړي. ما خو دا بخیره پښتنه شي خودي چې تاسو د خوراکونو ذکر وکړو، اوس مثال په توګه یو سړی دی وغه میوه وروړ دا وغه میوه خراب شوی دا چاینا نه راغلی و چین خراب ده، اکثر خورا خراب شي زونه په سارو باندې خرو کنه، او هغه سروي ته مونږ واچو پاره کې هغه وایرس نه، هغه سروي ته دا وایرس لګي دا بالکل سروي ته هم لګي او د سروينا سروي ته لګي او د سروينا هيومن ته لګي، مطلب سړي او دغه ته لګي، نو دا ته وایي زونوټیک ترانسمیشن. زونوټیک ترانسمیشن دا سي چې مطلب یې جنور نه انسانانو ته، بیا د انسانانو نه جنور ته، بیا د انسان نه انسان ته، نو دا بيماري دا سي ده د کورونا وایرس بيماري چې دا داون زونوټیک ده. ها دا مطلب دا د انسان او د زناورو نه او د غشانتي او د ها صحیح. او بیا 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 یو یو بل پښتون او ذهن کې راځي او هغه زمو کوکتی شي بخیر، خصوصا د پښتون په سیمه کې د واشرومونو د باتھرومونو د وسلخانو هغه نظام او بیا خلک پټو ته زی بهر زی، آیا دا دغه لارې هم چې کم دینو فریدي شي فصل تم لګی دي شي؟ بالکل بالکل چچا سشي ټچ کړي دي، مطلب فار ایگزامپل ته واشروم یوز کوي ته د واشروم دغه ټچ کړي دروازه د واشروم کې تب کوم ځای باندې مطلب لګېدلې، یا په کور کې ته ټیبل باندې ناسې هلته ته لاس لګېدلې یا هلته تټ شوې دغه په تر باندې لګېدې شي، نو ان شاء الله موږ د وادي پاکستان ته به دا بیماری نه راځي، ځکه چې دا دلته اپیډمیک ته په چاینا کې صرف په یو شهر کې ده، نو ان شاء الله خدای به خیر کړي. ما ریکوست چې خلک موږ د پاره زمون فیملی دا ډېر نه پریشانیږي، ان شاء الله تمرا خطر به نه وي. صحیح دا خطر به نه وي. نو تاسو ډېر مننه کوم حافظ وزیر صاحب، تاسو خپل ډېر خیال ساتئ، د خپل صحت هم خیال ساتي او خواو شاج تاسو سره کوم ملګری دای هم خیال ساتي، خو وختونه ته غواړم به تاسو سره رابطه کی او وخت په وخت تاسو دغه تجربه او تاسو دغه چې کم دینو د زده کړې تعلیمي زده کړې دا مونږ غواړو چې خپل وروډونکو په ګټه باندې هم راوړو. تر دې ته مستاز ډیر مننه کوم او یو مشکل وخت
بس دعا ته قبول شي چې الله تعالی آسان کړي او تاسو چې کومه غوښتنه دی هغه ته هم حکومت پام راوګرځي او د شانتي وکړي. که څه هم حکومت بیا وروستو کې دا هم ویل دي چې کومه فیصله کړې و چې د چین نه به کوم وګړي خپل سټوډنټان نه روباسو، خو بیا وی چې دا ختمي فیصله ده او په فیصله ولاړ ده، خو بیا وروستو دا هم ویل دي چې دغه فیصله ختمي نه ده، نو کیدی شي چې دغه طالب علمان راوستي شي او په پاکستان ته نه، نړۍ بلکم هیوا ته بوتي شرط چې دوی خوندي وساتل شي. ډیر مننه کوم تاسو. ډیر شکریا مننه از وکیل صاحب، تاسو شکریا ده کو تاسو چینل ډیر شکر گزار چې ما وازم خپل خلکو ته ما فیملی ته ورسو، ډیر مهرباني، ډیر مننه تاسو، ډیر مننه. کدم لیدونکو داو حفیظ وزیر صاحب، حفیظ وزیر صاحب د مایکرو بایولوژي کی پی ایچ ڈی کوي او څلورو کالونو په چین کې دی او په چټي باندې د پاکستان نه چټي غسته ده، د حکومت نه دلته کې د ګومل یونیورسيټي اسسټنټ پروفیسر دی، مرستيال پروفیسر دی، د الاس دکړو لپاره چین ته تللی او دغلته دی وی چې ګیر دی او د حکومت دغه فیصله غلطه ده چې دوی خپل وګړي نه روباسي، ځکه چې دا وایرس لګیا دی خپریږي نور زیاتیږي او د دینه کیسونه هم سیوا کیږي، نو باید چې حکومت خپل وګړي روباسي چې پاکستان کې نه بلکم هیواد ته دی بوزي او التبا یو ساتریا په پاکستان هغه علاقې ته دی بوتلی شي چرته چې آبادی کموي او دوی ځان لو ساتلی شي سوال لس پنځل شل رزي میاش چې دوی دا چیک اپ او معاینه وشي. که څه هم د پاکستان حکومت دا هم ویل چې سره غو سہولتونه نشته دي چې وسره سکیننګ کیږي، خو نن بیا دا دریس هم راغلی چې د سپاسا زرو چینیانو دوی سکیننګ وکړو په پاکستان کې چې چینیانو کې وایرس نشته. د پاکستان د خیبر پختونخوا حکومت د شمالي ضلعو د خپلې صوبې پای کې بیړني حالت لګولې ده، په صوبه کې صوبې سره سره په شمالي ضلعو کې لګولې ده، دوی دا وایي چې دغلته کې یعنی د چین راغلی وګړي اغي ډیر زیات دي، څوک چې سی پیک په پروژو باندې کار کوي. نو دا او تاسو حافظ وزیر صاحب هم اورید دا خبره ترې مور دي، حافظ وزیر صاحب د غغ د نړۍ او نړیواله ټولنې نړی علاله چارواکو ته د پاکستان حکومت ته یا د شانتي د دو د کورنۍ تر سوال لپاره د خبرونه د سره خامخا شریکه او یو پاسبل په چین کې هغه وګړي سوچ دا وخت په چینا کې ژوند کوي، د چین په هر یو خار کې دي او هغه د سره کم مشکل سره هم مخ دي، دا هغه ژوند څنګه روان دي یا ورته سه بيماري دا مشکل دي. دلته موږ ته په کمنټونو کې ویل شي راته وای خامخا په دې پوسټ باندې چې تاسو مسله صدا په چین کې کم ځای کې مسله خو دغه وایرس ته بل په دې باندې مو پوي او تاسو څه په کار دي، مشکلات څه دي، چرته ولتللی او دغه تاسو مشکلات څه دي او سم غوښتنه ده، دا موږ ته خامہ خولي کې که په چاینا کې ډیر مننه کوم. زه وکیل خان تاسو نه اخلم اجازه چې چرته هم یې بریالي اوسه خوشاله.